السلام علیکم ملګری ستا سره نن ډېر خوندار ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر شوم ټیکنیکل نه کې په دهیل ستا سره جوړ شل بوي ستا نن دا طریقه درو شایسته څنګه کولای شي ملګری چې په خپل پاکستانی شناختی کارډ دی خپل د یوفون نمبر وګورئ چې آیا ستاسو په شناختی کارډ دی څه نمبر خلاص شوی دی آیا ستاسو په شناختی کارډ دی دغه نمبر ستاسو خلاص کړی دی که ستاسو ملګری په غلطي کې دغه نمبر بل چا خلاص کړی دی آیا ستاسو ملګری دغه نمبر څه بندولی شئ که نه شي څه بندولی شئ که ملګری دغه طریقه ستاسو په دغه ویډیو کې درشایو ویډیو سره لایک کړئ چینل زما د سره سبسکرایب کړئ ورسره په خوا کې د ګنټې نشان هم ستاسو وایي چې زما هر ان ویډیو اپلوډ کړي چې ستاسو په وخت سره په ټیم سره د رسي ستاسو ملګري دا ویډیو د نړۍ ملګري سره شیر کړي چې نړۍ ملګري دغه ویډیو نه پیدا کړي ستاسو ملګري ستاسو ملګري د موبایل سکرین ته راغلي ستاسو ملګري ستاسو سره شیر ستاسو ملګري ستاسو په خپل بل کې د ټیکس میسج چې کوم ستاسو خپل نه راځي ستاسو سره شیر ملګري دلته هغه میسج او شن را پېږي چې ستاسو ملګري دلته زما سره موجود دی ستاسو ملګري ستاسو ملګري دلته درخکار کاو ګوري ملګري دلته دغه د میسج او شوندې تاسو تل راشي دلته ملګری په دغه میسج او شوندې کلیک وکړئ چې کله تاسو ملګری دلته په دغه میسج او شوندې کلیک وکړئ تاسو بیا تل راشي لاندې دغه د پین او شوندې کوم څه سره کاری په دغه باندې کلیک وکړئ چې کله تاسو په دغه او شوندې کلیک وکړئ تاسو بیا تل راشي دلته ملګری تاسو چې د پوس سوم پیس او شوندې دلته ملګری چې کله تاسو کلیک وکړل ملګری تاسو تل راشي ملګری دلته تاسو یو کوډ پکې وای ا کوډ چې کوم دا کوډ دغه رقم ته دی 6001 ملګری دلته تاسو چې کله اولل پکې تاسو تل راشي ملګری دلته دغه لاندې ټیکس میسج جی چې کوم دی دلته ملګری تاسو چې هر څه ورته لیکي ملګری دلته تاسو خپل د شناختی کارډ نمبر چې کوم دی دلته ملګری تاسو خپل اې شناختی کارډ نمبر ورته وای لکه څنګه چې تاسو ملګری وبل چې تاسو میسج کاوي چې د ملګری دلته چې کله ملګری تاسو خپل شناختی کارډ نمبر ور پیرا کړل ساي ملګری تاسو تل راشي ملګری دلته دغه پوسان کې کوم دی سند او شندر کوي تاسو تل راشي ملګری دلته په دغه سند او شند کلیک وکړه چې کله تاسو په دغه سند او شند کلیک وکړي تاسو ملګری دلته راشي د یوفون نه یو اوکے کای لکه تاسو ما سره په یو فون چې کوم دا په دوکه د ما په یو فون د کلیک کولا چې کلاس په یو فون د کلیک کړه ملګری دلته ملګری تاسو خپل ورته کتل شي چې دا ورته سند شه دا د شناختی کارډ نمبر ای سمتا یو میسج راشي سید ملګری هغه میسج چې کوم متا خپل د یو فون نمبر چې کوم دی هغه مو ته راکړې وی چې دغه استا په شناختی کارډ نشي کوم دی دغه خلاص شوی دی سید ملګری دلته هغه میسج چې تاسو خپل ورته کتل شي چې دا مو ته د یو فون د کپنې راغی سید ملګری دلته استاد میسج کله راشي دلته استاد په میسج باندې کله کلیک وکړی ملګری ګوري دلته ما په دغه میسج باندې کلیک کول دلته ملګری استاد په خپل ورته کتل شي چې ما په شناختی کارډ دی یو فون دوا سیمینه خلاص شوی دی دوا نمبر سید ملګری دا غز ما خپل سیمینه دی نمبر دی دا غز ما نه بل چا نه دی خلاص کړی سید ملګری کستا سینا بل چا خلاص کړی وی نمبر په خپل شناختی کارډ دی استاد په شناختی کارډ دی ملګری ساسي په دغه طریقه سره چې کوم دی خپل شناختی کارډ دی سی نمبر چې کوم دی دغه چی کولای شي ستاسو ملګری ان شاء الله ملګری دغه ویډیو ستاسو خوښ شوی وي نیر خوندور خوندور خسته خسته ویډیو غنو دی یوفون دی جاز دی زونګ دی په براک نیر ستاسو سره روسای دی کړم ملګری که ستاسو دا ویډیو تروا پر نه وی لایک کړئ ویډیو سره لایک کړئ چینل زما د سره سبسکرایب کړئ سړي کړم ملګری نیر ستاسو نوم لګری دی بلې ویډیو پر اجازه غواړم دا لا فاما